بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. زګ شو چې احمد نبی دیدال د اکبر عزیز اور موازنا منزل اسرات د کونین موتبر زیلو دی منزلنا سور شو په بوراق د جنت ختم لمبی اعظمو شوروان سرا د جبرائیل اغا پیشواز مونگا سور شو پا بوراق د جنت ختم لمبی آز مونگا نو شوروان سرا د جبرائیل اغا پیشواز مونگا تیز لکا د برخ کل مرکب د پیغمبر دی ډیر وای هم دنا منزل اسرات د کونین موتبر زی لوی دی منزلنا زیر درات لو پپلک او شو د سرور زمونګ خلق منتظر شو د نبی خیر لبرار زمونګ دلر ته په مبارک د بارو برزی کاندینو بتنا زګ شو چې احمد نبی دیدار لدا کبر زی اورم आवाजنا منزل اسرات د کونین موتبر زیلو دی منزلنا رقص کرا غلی دی کرسیلو قلم بھما دور شد کونین پد نور حق ماتم ہما دل پرشتیا دا عاشق سر سرور زی عرش وحی ٹالنا منزل اسرات دا کونین موتبر زی لوی دی منزلنا یا عبداللہ تکو او پا دنیا کس غیرت لرے بیل دا خلق کینا کو دا تر کو محبت لرے ویخشقا پلے دا پنا لورتا دا ماشر زیورک دیش خوبنا ویخشقا پلے دا پنا لورتا دا ماشر زیورک دیش خوبنا زگنزل اسراتا دا کونین موتبر زی لوی دی منزلنا